ګرانو مینوالو سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. څنګه چې تاسو ته پته ده د پښتنو او د پښتو ژبې د ستر مترقي او انقلابي شاعر اجمل خټک بابا 15 تلین په اړه باندې د هغه په مزار اکوړه خټک کې د یو ادبي دستوره مشاعره را جوړه شوې ده. د دغه دستوري صدارت په ډېر ستر شاعر محقق نقاد محترم سعادت سهار صاحب کوي او په دغه دستوري مشران میلمانه پروفیسر ډاکټر عبدالله جان عابد، پروفیسر ډاکټر انیب خلیل او استاد فیض الوهاب فیضوي، او په خصوصي میلمنو کې ډاکټر اسلم تاثیر اپریدی، ډاکټر اقبال فنا او ښاغلی ګل محمد بیتاب، ډاکټر عطاالرحمن عطا، بخروان عمر خیل، ډاکټر اقبال شاکر، ډاکټر منظور مستر اپریدی، ډاکټر صادق جړک او محترمه کلثوم زیب، پروفیسر طاهر نعیم ملک او ښاغلی سبو سید او ښاغلی اسلم سالک وي. نو او د دې دستوري مشر کوربه انجینیر عادل خټک صاحب دی او د دې انتظام کوونکي چې نو انتظامی کمیټي دا چې په هغې کې تقریبا لږ تر لږه 40 تنه او هغې کې اجمل خټک بابا کورنۍ غړي هم شامل دي. او بیا چې خوشحال ادبي ثقافتي جرګه کوړه خټک، اجمل خټک ادبي ثقافتي جرګه خیرآباد او جمال پښتو ادبي جرګه چشمه او پښتانه منورین پښتونخوا دا د دې را جوړونکي دي. زه د بابا د 15 تلین په اړه باندې تاسو دغه د کتاب د ژوند چغه دغه یو شعري مجموعه ده. نو هغې نه در سره دغه یو نظم ای زما د مینې باده دا در سره شریک کوم. نو بابا وایي چې ای زما د مینې باده، د لرغون پښتون له یاده، د غیرت له ډک هیواده، د وطن د نګ مشاله. ای زما د مینې باده، د لرغون پښتون له یاده، د غیرت له ډکه هیواده، راشه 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 راشه، د وطن د ننګ مشاله، د تاریخ د ناوې شاله، د پښتو د جمال خاله، د خیبر اسمان هلاله. راشه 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 راشه، ما د ځان سره واخله، د جانان سره واخله، د خوشاله سره واخله، د رحمان سره واخله، د میرویس سره مې یوسه، د روخان سره مې واخله، د شیرشاه سره مې یوسه، احمد خان سره مې واخله، باچا خان سره مې یوسه، صمد خان سره مې واخله، ما د ځان سره واخله، د جانان سره واخله، د تاریخ د مینې پلار ته، د غیرت د وینې مور ته، د نیکه د شملې کور ته، خپلو مټو ته خپل زور ته. او دلته هر کار د غره شو، دلته هر چل د نخرو شو، یارانې په شفتالو شوې، ژوندون دلته د پیسو شو، رورولي تر برولي شوه، رورولي تر برولي شوه، انغرې هم د پردو شو، په جرګو کې درغلي شوه، په لښکر کې غمازي شوه، په حجره کې پټ پټونې، په جومات کې دلالي شوه. دا خو هغه ژوندون نه دی، دا خو هغه ژوندون نه دی چې پرون مې د بابا و. هغه کور او کلی نشته چې زه اومه زما و. راشه ما ننګ او پښتو ته، د ارمان سره یوسه، ای زما د مینې باده، ما د ځان سره یوسه، د جانان سره یوسه. راشه راشه ما مجنون کا، راشه راشه ما مجنون کا، سیرا هم شته لیلا هم شته، د وطن د بانک په سڼو شین خالی په خندا هم شته. لا رنګونه د پښتو شته، پکې رنګ د وینې هم شته،
لا نمسو کې د نیکانو هغه مستې مینې هم شته اباسین چرې چرې شو غورځنګونه یې لا شته دی د خیبر زلفې ولول شوې خو تارونه یې لا شته دی ملکڼ سورې سورې شو ملکڼ سورې سورې شو خو په سر کې لوړتیا شته بهرمان به هم پیدا وي خو ایمل او خوشحاله شته قافله کې بس چل وي خو جرس د ټنګېدو شته خړو یخو تړو لاندې سره بسري د لمبو شته د غرس سود او سودا شوه خو لا وینه د پښتو شته که غازیان بوډاګان لاړل ډنګ د نوو ژازلمو شته ما د دغه غیرتونو د کاروانه سره واخله ای زما د مینې باده ما د ځانه سره واخله د جانانه سره واخله ای زما د مینې باده راشه راشه ما پښتون کړه راشه ننګ زما ژوندون کړه راشه پت زما قانون کړه لکه لوړ د خیبر سر مې لروبرو ته شمله کړه غیرتونه یو لښکر کړه دا سره وینه یو جرګه کړه بر په وینو ډمبېدلې د سپرلي ګلو غوټۍ کړه لر نیتونه تراخه شوي د خوږې مینې ډالۍ کا دا سوچټه بر خبر کا دا زما پرېږدی دا سوچټه بر خبر کا دا زما پرېږدی خپل ډول سورنا را واخلی د بل مخکې مه ګډېږئ خپل ډول سورنا را واخلی د بل مخکې مه ګډېږئ دا چې توره د زما وي او نوړی د عبدالله وي دا عادت که سیاست دی اوس د ورک له پښتونخوا وي لکه مخ د تورې سپین وي دا خبره د صفا وي داغه د داغه وي خو زما د بس زما وي داغه د بس داغه وي خو زما د بس زما وي په حجرو کې چې زړیږي دا هډونه را تازه کړه تورو خاورو کې بسري د غیرت نوي لمبه کړه زلمی فصل را لویږي ترېنه جوړه یو غونچه کړه دغه نوي دنیاګۍ ته ښکلاګانې دې ښکاره کړه خپله خونه ګلالۍ کړه خړه خاوره کړه رنګینه ولس ګل کا فضا نور کړه دا نړۍ کړه مینه مینه زما خاوره کې ښایست دی زما مټو کې قوت دی راشه راشه دا زما کور یو تحفه د لوی فطرت دی ما د ګلو د لمنو د خوندونو بڼ ته یوسه ما د ګلو د لمنو د خوندونو بڼ ته یوسه ما د حورو د زلفانو د ټالونو بڼ ته یوسه ای زما د مینې باده ای زما د وینې باده ای زما د مینې باده ای زما د وینې باده بس د ځان سره مې واخله د جانان سره مې واخله د ارمان سره مې واخله ډېره ډېره مننه